دخپل سرا غرزولې چې تا شال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی کوي ګنا د هر سړی درتنن خیال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی دا حیا صدر دکړو گزارا سر تور سر ګرځي په بازار دا حیا صدر دکړو گزارا سر تور سر ګرځي په بازار بے پردگی مسلم د پارا لوی زوال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی کوي ګنا د هر سړی درتنن خیال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی سورای نساء او سورای نور هیر کړه تا د حوالو را هیر کړه تا د حوالو را د پردی حکم بیان کړه د کمال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی کوي ګنا د هر سړی درتنن خیال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی او هو درنگ پرنگی عذبونا پمونگ رزی چی آفتونا پمونگ رزی چی آفتونا بی حیائی دنیک عمل منس کی دیوال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی دخپل سرا غرزولې چې تا شال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی کوي ګنا د هر سړی درتنن خیال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی او هو پکور کی نا پایزاتا درد زدا کړم نصیحتا زدر تدا کړم نصیحتا اعتبار نایاب وای پتا مزړه ملال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی د خپل سره غرزولې چې تا شال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی کوي ګنا د هر سړی درتنن خیال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی و خور جانی کنا درنا خفا پی ذل جلال دی